اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى السلام روزوا او بس دل دبا پری خدنه کړي موږ ته اوس بهر تر هوته او دا لکه پلیان باندې کنه پدې ځکه بیا ډېر پری خدنه کوي او دا اوس څه کو دا غذره دا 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 مین ګټ د دې غړل دي او پدې غذې کې دا غړي بس دا مغبره ودخله او دا دغه چې دا مخامخ دغه دا جنتي بقیاده دغه مخامخ ده دغه مخامخ چې ده